السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مرګرو امید لرم د الله نه چې ټول بخی. نن چې د یو وړیا را د مخې ته راغه نو مو ویلې چې دا چل بو کم دی له ویډیو جوړ کم او د خپل مرګرو سره به چې دا شیر کم. صرف او صرف داسې هغه مرګري چې کم انډراید موبایل یوز کوي، مطلب چې څومره موبایل دی هغه انډراید وي. د کې یو وی آیفون، یو وی د انډراید سامسونګ، ویوو، هواوی، ریلمی، دا ډېر ټولو ته چې د انډراید ویل شي. صحیح شو. آی او اس چې کوم دی هغه آیفون ته ویل شي. صحیح شو. تاسو چې کله هم څوک وایي چې را انډراید یا د وایي آی او اس، نو دا غي نه تاسو چې دی بیا ایډیا اخلئ چې او دا چې د آی او اس چې کوم دی هغه آیفون ته وایي او انډراید چې کوم دی هغه د موبایل ته وایي، لکه سامسونګ، ویوو، هواوی، ټیکنو، ریلمی، دا څومره چې دی دا ټول انډراید کې راځي. صحیح شو. آی او اس چې کوم دی هغه صرف په آیفون کې راځي، دا غي کې بیا بل څه نشته دی. ها، اوس په دې ویډیو کې زه تاسو ته چې د دوه آپشن ښیم، داسې آپشن دي چې هغې نه تاسو فایده اخیستی شئ. ویډیو د سره پوره ګورئ مرګرو، ویډیو د سره چې دی پوه شئ ملګرو سره شیر کوئ هم. دغه ایډیا کیدای شي ډېر داسې ملګري چې هغې ته پته وي، خو ډېر داسې ملګري به وي چې هغې ته پته نه وي. زه غواړم چې کوم موږ سره دلته فالوور دي هغې ته چې د دې ایډیا پته ولګي. دوه آپشن دي، دواړه آپشنونه تاسو فایده اخیستی شئ. یو آپشن چې کوم دی مرګرو داسې دی چې ستاسو دا موبایل دی انډراید، دا چېرته تاسو نه کوم ځای کې ورک شي یا د نه چېرته پاتې شي، یا د نه داسې یو ملګری چې تا تنګی پوه شې تا نه موبایل جیب ته واچوي یا چېرته بره ځای کې کیدي. اکثر د ملګرو کې داسې وي تا نه موبایل شی سیټ ته کي او بیا ته ورپسې ګرځې کاږې او هغه چې دی خاندي. نو اوس به تاسو خفه کېږئ نو انشاءالله تاسو به چې د ټینشن نه هلئ. ورور هم درته داسې آپشن راوړی دی چې تاسو خپل موبایل چې ستاسو هر ځای کې پروت دی تاسو یې را پیدا کولی شئ. ښه، دویم چې کوم آپشن دی ملګرو هغه هم درته ښیم، که چېرته تاسو نه دا موبایل چېرته پاتې شي کوم ځای کې ورک شي درنه، او هغه موبایل چې دی یو د ښه انسان په لاس ورشي، لکه بس بې انتهایي د ښه والي پې ختمی او هغې ته چې دا موبایل لاس ته ورغو او هغه غواړي چې دا موبایل تا ته واپس راوړي، نو هغه آپشن به هم زه تاسو ته ښیم چې هغه به تاسو. خو دا کوم چې دویم آپشن درته ښیم ملګرو دا به هله چې دی تاسو ته فایده درکوي که چېرته ستاسو دا موبایل د ښه انسان په لاس ورشي. نور به د غلط په لاس که ورغو نو بیا چې دی نشي را پیدا کولی، دا دویم آپشن کې. خو فرسټ والا آپشن چې کوم دی هغې کې تاسو خپل لوکیشن خپل موبایل لوکیشن چې کوم دی هغه تاسو ټریک کولی شئ چې زما موبایل اوس دې ټایم کې کوم ځای کې دی، ته ورپسې کې تللی هم شي، لکه تا ته لوکیشن ښیي. صحیح شوه. ته کال هم کولی شي، ته چې د هغې نه خپل دا موبایل لاک کولی هم شي، ته هر څه کولی شي. لکه د هغې موبایل ټول اختیار به ستا په لاس کې، نو ستا ډیټا به هېڅ چېرته هم چې دی داسې خطره به پکې نه وي. ویډیو د سره پوره وګورئ ملګرو، راځئ نور ټایم دله نه خرابوم او زر ته زره ته دغه آپشن ښیم. ملګرو اوس راځو ډایرکټ د ټاپک طرف ته. دلته به تاسو د سیټینګ ته راشئ. سیټینګ نه پس چې دی دا بایومیټریک اینډ سیکورټي دا به چې دی پریس کوئ. دلته به تاسو فایند مای ډیوایس به تاسو سره لیکل شوي دا به چې تاسو آن کوئ. کله چې دا تاسو آن کوئ دلته به تاسو نه جیمیل غواړي، دا جیمیل به پکې تاسو هغه جیمیل واچوئ کوم چې تاسو سره یې. صحیح شوه. نو دا اوس ګورئ ما چې دی دا جیمیل پکې اوس الریډي زما د موبایل کې جیمیل شته دی، نو ما هغه پکې ډایرکټ واچولو. اوس په هغه جیمیل نه چې دی پوه شئ هغې ته به چې دی تاسو ته یو کوډ راځي، هغه کوډ به تاسو دلته واچوئ. دا دواړه موبایل اوس ما دلته کېوسي. صحیح شوه. دې دپاره موبایل هم چې دی د ویډیو دپاره زما تقریبا 3 موبایل ولګېدلی، خو ستا دپاره چې زه لګیم دا ویډیو جوړوم تاسو ترې نه چې دی فایده والئ. اوس زما په دې موبایل کې چې کوم دی جیمیل دی او هغه جیمیل ما په دې موبایل کې مو واچولو. صحیح شوه. طریقه تاسو ته مو وښوده کوم آپشن چې به آن کوئ او څه طریقه باندې به چې دی تاسو په جیمیل اچوئ. کله چې تاسو هغه جیمیل واچوئ د هغې نه پس چې دی اوس داسې مثال تاسو نه چې دی دا موبایل چې تاسو نه ورک شو، دا موبایل تاسو نه ورک شو. صحیح شوه. دا یو او دې موبایل کې چې دی دغه موبایل جیمیل مونږ واچولو، نو مونږ به څه کوو، مونږ به دلته چې دی جیمیل به پکې واچو، بیا به مونږ راشو دلته پلی سټور ته. څنګه چې مونږ پلی سټور ته راشو دلته به مونږ ولیکو دا ګورئ فایند مای فون، دا به تاسو سرچ کوئ. ما الریډي انسټال کړی دی. اوس دا موبایل ما نه ورک دی. صحیح شوه ملګرو. دا ما نه ورک دی او دا موبایل چې کوم دی دا نوی موبایل دی. زه غواړم چې په دې باندې دا موبایل زه معلوم کړم چې دا چېرته دی. تاسو به چې دغه اوپن ووهئ دا به تاسو انسټال کوئ. صحیح شوه. ها، تاسو نه چې دی کله چې تاسو هغه جیمیل دی کې اچوئ نو تاسو نه د فایند مای فون کې چې کوم دی تاسو نه پاسورډ غواړي، پاسورډ به پکې واچوئ. خپل پاسورډ پکې مونږ واچولو. صحیح شوه. دا هغه موبایل پاسورډ چې دی هغه مونږ دلته واچولو. ګورئ مونږ ته ټول دا لوکیشن هم راوړېدو. صحیح شوه. اوس مونږ څه کوو، مونږ سره چې دی دوه آپشنې راکړي. هغه جیمیل چې کوم دی کوم چې مونږ اوس دې کې واچولو، کوم موبایل مونږ نه ورک دی هغه ګورئ یو دا نوټ 10 پلس دی، دا دی لیکلي دي. صحیح شوه. تا ته د هغې چارج هم ښیي چې دې کې څومره چارج دی، تا ته سیم هم ښیي چې هغې کې کم یو سیم دی.
او یو هغه موبایل دی، دا کوم موبایل کې زه تاسو ته لګیم اوس الریډي دا طریقه ښیم لګیم، هغه چې ګلیکسي نوټ 20 الټرا دی، هغې هم تاسو ته چارج ښي. خو موږ غواړو چې دا نوټ 10 پلس را پیدا کړو، چې دا نوټ 10 پلس کوم ځای کې دی. موږ به دلته چې لاندې راشو لږ شانتې دې ځای کې به تاسو وګورئ. که تاسو غواړئ چې مطلب که چېرته نږدې چېرته کوم ملګری تاسو تنګوي او دا موبایل تاسو سره نږدې پروت وي، نو دا پلی ساوند به وښیي. ګورئ دا اواز چې کوم دی، اواز د دې موبایل نه راغلو. صحیح شوه. دا موبایل چې په هر ځای کې ګورئ، یو ځل ته بیا زه پلی کوم، دا به واپس به سټاپ کو. ښه دغه موبایل تاسو وکتل، تاسو ته چې دی اټومیټیک چې دی میوزیک ولګي، نو تاسو سره په روم کې کوم ځای کې موبایل پروت وي، نو هغه به تاسو اسانۍ سره راواخلئ. دې کې تاسو له چې دی نورې آپشن هم درکړي دي. تاسو کولی شئ چې د هغې لوکیشن معلوم کړئ، تاسو کولی چې هغه موبایل چې دی پوره ریسیټ کړئ. دلته تاسو ته ګوره دا آپشن درکړی د لاسټ کې د ریسیټ. ښه ریسیټ کولی هم شئ، هر یو آپشن تاسو سره شته دی. ساوند خو تاسو وکتلو چې کوم تاسو سره نږدې پروت وي، نو تاسو موبایل څنګه طریقه وایي چې دی معلوموئ چې کوم ځای کې دی. اوس چې دی مین راځو ستاسو د لوکیشن طرف ته. صحیح شوه. دلته به تاسو ته چې دی ګورئ په دې موبایل کې دا موبایل اوس همدلته زما په دوکان کې پروت دی، که دا دلته نه چې دی بل ځای کې پروت دی، نو هم چې دی دا موبایل به ماته دلته ښیي. صحیح شوه. ځکه چې الریډي هغه جیمیل چې کوم دی هغه الریډي ما په دې کې واچولو، نو اوس موږ دا سرچ ووهلو. صحیح شوه. نو سرچ چې موږ څنګه ووهو، نو دلته به تا ته لوکیشن راشي چېرې ستا دا موبایل کوم ځای کې پروت دی. دا ګورئ دا زموږ دوکان دی یوس فرنیچر مارکیټ سره خوا ده کې. دا ګورئ په دې ایریا کې ستا موبایل چې کوم دی پروت دی. صحیح شوه. دویم آپشن چې دا زه کوم یو ښیم، دا به تاسو دا چلو کوئ سیټینګ ته راشئ. سیټینګ ته څنګه تاسو راشئ، دلته تاسو ته لیکلي لوک سکرین. صحیح شوه. دا به تاسو پریس کوئ، دلته یې تاسو پریس کوئ. دا دلته تاسو ته یو آپشن درکړی دی کانټیکټ انفارمیشن. صحیح شوه. کانټیکټ انفارمیشن کې به تاسو خپل نوم او خپل موبایل نمبر ولیکئ. چې کله دا تاسو خپل نوم او موبایل نمبر ولیکئ، دا به تاسو چې دی بس دغه شان به پرېږدئ او بار به راوځئ. صحیح شوه. او دا خپل موبایل به داسې لاک کړئ. چې لاک یې کوئ واپس دا تاسو وښیي، نو دلته به تاسو ته ګورئ دا نمبر ښیي، نمبر ته ښکاري دلاور خان او نمبر هم درته ښیي. پوه شوې. نو دا چې کله هم تاسو نه چېرته خدای مکړه کوم ځای کې چېرته موبایل پرېوځي او تاسو چېرته یو د ښه انسان په لاس ورشي، نو تاسو ته به کال وکړي، تاسو ته به ووایي چې راشه دا موبایل دی یوسه، بیا به ورشئ تاسو به ترېنه خپل موبایل راواخلئ.